متل جنرتو په مرګ مړ شي کنه مړ نه جي او په عدالت کې ما ته وي ما ته غوسه شو ما ته ورې الو نه وي چې داسې ما کړی دي زه یریدم جی ما وی چې سرونه کده دی خو ګر چې 500 تختې لازم کنه مې پروانه شته د نرتوب کار مې کړی جی او کته ته مقابله شو جنې د لپګوتو را جی جی ګوت را لدی خو ګر والله خو سر پاتو کم چې بیا مې در سره کوي کنه دا باغې نه رسته کې کم نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم 7/4/2019 باندې کې اطلاع ملو شو اسی چو سرډھیری ته چیرې د پلوسہ ون سټمار وتوی چلته کې د پټو کې په نیر په غاړه باندې و ناش پروت دی لا وارثه بیا وروسته پته ولګېده چې هغه معظم نومې ولي جعفر خان د پلوسہ او د شپې نه چا وجلی دی اسی چو سیب دی لاړه وه ناشر اوچت کړ باقاعده کې دغه پوسټ مارټم شو اف آی آر پکې کې درج شو هغې باندې زموږ جناب ډي پی او صاحب عرفان الله خان او ایس پی انویسټیګیشن نذیر خان هغې د سخت هدایت وکړي چې خامخا چې دی لکه رسایو کې چېرې دا چا دوره ظلم کړی دی په هغې کې زما د نګرانۍ د لاندې علي اکبر خان انچارج انویسټیګیشن په هغه تګ و دو شروع کړو او خپل ملګري چې کوم د پولیس انفارمران یا امدادي پولیس خلک وو نو هغه خواره شو او هغې کې موږ ته دا پته ولګېده چې دا ترې کېږي دا موږ سره شاته ملزم چې ولاړ دی نوم ارشد نوم دی ولد شاهنواز عرف ډاکټر د دارم پلوسہ دی دغه قریبي رشته دارو چې دا د دنه خالی نه ده او دا د کې لکه وشته دی هغې کې سچو صاحب لاړه او دی کې لکه هغه د تفتیش هغه د شاملېدو لپاره د الله فضل و چې هغې راوستو د پخپله چې دی بریک چې راو بلکل دا کار ما کړی دی دا زما واره کېدو ما ویشتی دی وجه څه ښیي وجه دا ښیي چې ما دا خو زما بې ستره و زمونږ پکې روانو پکي له ما ماښام مازدیګر کې راوستو د پکې سم و زه لاړم ما دله مور مې چای پخول او ما ولې د خوږو د غم کو چېرې زه ولې څه خواږه راوړم چې زه رالم ما دې په داسې حرکاتو باندې ولید د پښتو ملک دی بعضې خبرې کړې لکه هغه موږ نشو کولی خو دې په خپله هغې باندې وایي چې ما پسې حرکت ولید او هغه ما برداشت نه کړی شو ما هغه وخت فیصله وکړه چې د ده به زه چې لکه خاتمه کوم او ما بیا بوتل ته پټو ته په ګپ ګپ باندې اول ته مې څلور ډزه وویشته هره وقوه چې کېږي نو وخت غواړي پولیس باندې چې دی دا نه وحي کېږي نه دوی سره چې دی لکه د غیب علم نعوذ بالله خامخا ټایم غواړي کني دا د پټاکړي زوم کې د ویشتم دی ته جنازه کې هم شرکت کړی دی د غم کې هم ناست دی غم هم کړی دی او په جوتو پوکټ ته غدلی دی چرګډو کې هم خوړی دی باقاعده او سړی یې وژلی دی خو چا ته خو پته نه مدعي ته پته شته نه پولیس باندې خو چې کله پولیس ته پته ولګېده نو هغه ستاسو پر وړاندې کړې دا هغه تماچه ده چې په کومه یې ویشتې دی دا هغه ملزم دی چې چا ډز کړی دی